نن چې کوم خلک موږ د دینه ناخبره یو، زموږ زنانې له دینه ناخبره دي، موږ نارینه له دینه ناخبره یو. معمولی غم پریشانی راسي بیا نو داسې سر ټکوو، دومره تکلیف په ځان باندې راولو لکه دا تکلیف چې در اوسه پورې په چا باندې نه راغلی. یو صحابي رسول دی حضرت ابو طلحه رضی الله عنه، سهار د کوره وځي. بخاری شریف مسلم شریف دا دواړو دا حدیث بیان کړی. حضرت ابو طلحه رضی الله عنه سهار د کوره وځي، بچی کوچنی ماشوم بچی دی، بیمار دی، ناجوړ دی. اکور والا ته وایي چې که چیرې دا تکلیف سو بیا ماته حال راک، نو به زه کار پرېږدم را بسم، د دې کشني د دې ماشوم علاج به یو ځای له به بوزم. زنانه ورته صحیح دی. حضرت ابو طلحه رضی الله عنه چې ولاړې، اچانک د هغه د تګ بعد څوک نه و په کور کې چې حال ورسوي، د هغه بچي طبیعت یې خراب سو، چې ناجوړ و هغه په تکلیف سو. نیمه ورځ بعد د هغه زوی چې پلار یې لا نه دی راغلی حضرت ابو طلحه رضی الله عنه، هغه بچی وفات سو، هغه کوچنی بچی مړ سو، وفات سو. نو زنانې داسې نه وې، زموږ هغې خو چې بچی وفات سي نه چې د هغوی ناجوړ وي 200 ټلیفونونه درته راکوي، 200 حال را رسوي، او چې راسې په حال دې هم نه پرېږدي، دومره ژړا او دومره فریاد، دومره بې صبري کوي لکه دا بیماری چې د انسان په لاس کې چې ولې نه ځین اخلي. حالانکه دا زموږ ایمان دی چې بیماری او صحت، زندگی او مرګ دا د الله په لاس دی. الله چاته مرګ غواړي ټوله دنیا زندگی ورکول غواړي، نه سي ورکول. او الله چې چاته زندگی ورکړي ټوله دنیا ولګیږي، ټول اسباب استعمال کې، هغه ته مرګ نشي ورکول. او الله چې چاته عزت ورکړي دنیا ټوله قوت ودرېږي، هغه ته ذلت هغه ذلیله کولی نشي. الله چې څوک ذلیله کول غواړي ټوله دنیا ولګیږي، هغه ته عزت نشي ورکول. تعز من تشاء تذل من تشاء. عزت ذلت کامیابی ناکامی دا ټوله، صحت بیماری زندگی مرګ دا د الله په لاس کې. حضرت ابو طلحه رضی الله عنه ماښام چې رالی اکور بیبي چې بچی وفات سو، نو بیبي یې ولاړه سو، 2 رکعته لمونځ یې وکړي او بیا راولاړه سو، هغه خپل بچی یې راواخیستې، غسل یې ورکړي، کفن یې ورکړي، بیا د خپل کور په یو پټ ځای کې کښېښو. ماښام چې خاوند رالی حضرت ابو طلحه رضی الله عنه، د بچی پلار رالی چې بچی بیمار و، په تکلیف و، سهار تلی. نو کور والا ته وایي بچی څنګه دی؟ زوی چې سهار مې ناجوړه پرېښي و، هغه څنګه دی؟ کور والا ته ګوره، د پیغمبر علیه الصلاة وسلام او د الله د دین تعلیمات دومره وزن لري. کور والا ورته وایي هغه اوس پرسکونه دی، هغه خاموشه دی، ته تکلیف ته غم مه کوه. بیا د بیمه عام طور چې زنانې خپل خاوند دپاره د شپې کم کپړې اغوندي، کم لباس او زینت کوي، هغه مکمل وکړي. یعنی خپل خاوند ته دا تاثر نه کوي، ور په دې پوه نه کړله چې زه خو او بچی مې مړ دی، نو زه غمجنه یم، لهذا نن زیب و زینت نوي کالي و کپړې و لباس نه اغوندم. د نورو شپو په شان د خپل خاوند دپاره د زنانې هغه لباس، نوی لباس او ښایسته زیب و زینت و بنا او سنګار هر څه یې وکړل. خاوند چې رالی کور ته، هغه وکتل چې زنانه خوشحاله ده، نو بیا د بیمه هغه یو عام خاوند چې د خپلې زنانې سره کم نزدېکت کوي، قربت کوي، د هغه کوروالی و شباشي هم وکړله. چې کله سهار سو خاوند بیا کار ته ځي، روانیږي، نو دا بیبي ورته وایي سړی یو پوښتنه در څه کوم. هغه وایي وایي یو څوک چې یو چاته یو شی امانتن ورکړي، هغه خپل امانت برته ځین غواړي، حق لري که نه لري چې خپل امانت طلب کړي؟ اوس د ګوره دې ته ګوره څومره حوصله والا زنانه ده. حضرت ام سلمه رضی الله عنها د ابو طلحه رضی الله عنه کور والا، هغه ورته وایي ضرور حق لري، د
د یو چا امانت چې د چا سره وي او امانت ورسره پروت وي، حق دا دی چې امانت طلب کې برته ورکړي خپل مالک ته. نو زنانه ورته وایي سړی خفه کېږه مه، کم امانت اولاد چې الله ما او تا ته راکړی وو امانت الله بیرته واخیست، هغه وفات سو، هغه کوچنی مړ سو. حضرت ابو طلحه رضی الله عنه ډېر پریشانه سو، وایي څه وخت مړ دی؟ وایي پرون د ورځې مړ. نو هغه ورته وایي وایي تا ماښام ما ته ویل نه ویل؟ زنانه ورته وایي په دې مې تا ته نه ویل چې ما ول داسې نه چې دا شپه ستا د آرام ده، د خوب ده، دا ستا شپه بې قراره نشي. ځکه د اولاد په جدایي باندې اولاد وا ځان دي، دا زموږ پښتانه وایي اولاد ځان دي. د اولاد په جدایي باندې دا ستا د شپې خوب خراب نشي. خاوند یې ورغلی نبی علیه الصلاة والسلام حضرت ابو طلحه رضی الله عنه رسول الله ته وایي دا کیسه یې ورته وکړه چې یا رسول الله واقعه داسې پیښه سوې ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې د دې زنانې دا صبر ولید، دا حوصله یې ولیدله، نبی علیه السلام بیا ورته وویل چې تا دا هم ورته وویل چې یا رسول الله زما کور والا دومره صبر حوصله وکړله چې د شپې زه په دې هم نه کم پوه چې یو خاوند د خپلې زنانې سره نږدې کېږي، یو زنانه د خپل خاوند دپاره کم لباس او زیب و زینت و شایست کوي هغه هم کړی او نبی علیه السلام وایي تا ورسره هم بسترې وکړله، کوروالی دې وکړي؟ هغه یا رسول الله ومې کوي، د خپلې بیبي سره نږدې هم سولم. رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس پورته کوي، یو دعا ورته وکړله د دې انسانانو صبر په وجه باندې. بیا نبی علیه السلام فرمایل اللهم بارک لهما فی لیلتهما، ای الله د دوی په بیګا شپه کې برکت واچوي. دا د صبر د حوصلې شپه چې تېره کړې ده بې صبري نه ده کړې، د الله حکم یې منلی دی، الله دا شپه یې برکت کړي. امام بخاري رحمت الله علیه دا حدیث نقل کوي، لاندې بیا امام بخاري لیکي و د دغه شپې د دوی د صبر په وجه باندې الله رب د دې هم بستري په وجه باندې الله د دې زنانې ته بې ادبي ماپ حمل ورکړي، بچی په نس. هغه بچی چې پیدا سو عبدالله د هغه نوم نبی علیه السلام کښېښوی. نبی علیه السلام ورته وویله چې دا بچی دې ماله راوړه. حضرت ابو طلحه رضی الله عنه هغه بچی واروړی، نبی علیه السلام په خپل غیږ کې کښېښوی، خورما یې راواخیستله، په خپله خوله په خپلو لاړو یې نوده کله، بیا د دې بچي په خوله کې ورکړله او بیا دعا وکړله چې الله د دوی په دې بچي کې برکت واچوي، د دوی د صبر او د حوصلې په وجه باندې الله دې بچي کې برکت واچوي. امام بخاري لیکي وایي د دغه الک عبدالله د حضرت ابو طلحه زوی چې و په دې شپه باندې چې سوی و د دې نه اولاده اوسو، دا ټول د قرآن کریم حافظان. پیغمبر ورته دعا وکړه الله دوی صبر وکړي، د دوی د صبر بدله ورکړي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي د چا چې یو اولاد وفات سي پر هغه باندې شرط دا دی صبر وکړي. هغه اولاد که مور و پلار جهنمی وي دوزخیان وي، هغه اولاد نابالغ وفات سوی دی، دوی په هغه اولاد باندې صبر کړی دی، دا اولاد به د قیامت په ورځ د مور و پلار لاس نسی د به جنت له راولي. ان تر دې چې یو زنان یا یو روایت کې راځي یو نارینه پوښتنه وکړه یا رسول الله که د چا اولاد پوره نه مکمل سوی، کله کله تی لیدلي د زنانې اولاد پر 5مه میاشته یا پر 6مه میاشته باندې هغه اولاد مکمل نه وي، بچی سم جوړ نه وي، یو غوښه یې ضایع سي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل ولو بسقط که څه هم یو غوښه ټوکړه وي دا وفات سي د زنانې دا ضایع سي، دا به د جنت سبب جوړیږي، مور پلار به جنت ته کشي. او د مؤمن زندگی که د غم زندگی وي، د غم حالات وي، د تاوان حالات وي، د نقصان حالات وي، د پریشانی حالات وي، په دې وخت کې مؤمن ته حکم دی د الله چې صبر وکړه. او مؤمن چې صبر کوي د دې صبر نبی علیه السلام فرمایي الصبر عند الصدمة الاولى، چې اول تکلیف ورسېدی په دې وخت کې صبر وکړه، انا لله وایه، د دې صبر بدله جنت. یو حدیث کې راځي عجیبه حدیث دی، نبی علیه السلام فرمایي چې الله وایي حدیث قدسی دی چې کله د یو سړي اولاد وفات سي، چې کله فرشتې ورسي الله رب العالمین فرشتې راوبولي، بیا ورته ووایي وایي زما د محبوب
زما د بنده د زړه ټوکړه دي زنجلا کړله، د هغه بچی دی وفات کی. قبضتم روح ابن عبدی، زما د بنده د بچی روح می قبض کی، هغه می مړ کی، روح می ځین واخیست. هغه ورته نعم یا ربنا، فرشتي ورته او الله ستا حکم ولو. نو موږ د بچی سره روح واخیستې، بچی وفات سو. الله وی د څه ویل، د څه ویل بال الانکه په هر څه باندې الله خبر دی. فرشتي وایي چې ای الله چې کله د بچی روح موږ واخیستې، بچی مې ورمړ کی او روح مې ځینې وایستې چې مړ سو، دول انا لله و انا الیه راجعون. زه د الله یم، الله اختیار دی، د الله په مرضی باندې راضی یم، د الله په حکم باندې راضی یم. الله وایي فرشتو زما دې په خپل جلال قسم، زما دې په خپل خدایي او په لوی قسم چې د لپاره ما جنت ولیکي.